تر سو به دا آه او دا ژړا او دا فریاد وي تر سو به دغه آه او دا ژړا او دا فریاد وي تر سو به پښتانه په دې اورونو کې سوځي تر سو به پښتانه په دې اورونو کې سوځيږي جی د ژغ قدرمنې نن د مو سره وحید جفنان نوستای د رغزی د علاقې یو تکړه شاعر دی جفنانا ژغ نیوز طرفه سلام درته وایي او مننه مصروف وې میشته د وخت راسکا جفنان صاحب درته وشیا چې شاعری ته څنګه لوړلې څنګه د شاعری سٹارټ کړل اول خو د ژغ نیوز د ټوټلی ټیم شکریا ادا کوم چې دا یز متبالنه راسکا په دتر غاکه او سپیشل د کتین کې لیدین کې هم نه نه ک چې می جوړ وي می برداشت کوي او ورسره د توس سپیشل مننه کوم شکریا او سلام درته پېښ کوم مننه جی شاعری هم دا سٹارټ لاله چې د چا شعر درته چې ډیرو شپو ته راشه چې لږ پوه دې په خبره کوم او یاره په یو شپه کې د یو کال خبرې نه کوي نو داسې ده چې دا خو ډیره اوس دا خبره خو دا تقریبا د 2010-2011 خبره ده میش په دورینه کې مدرسه کې پوتې کېدلې خو بس څه درد ور سره مال شه بس دغې وجې نه بس څه الهامات ورباندې روغلل ستې دا سټارټ مې جوړ کړ سبق ته څومره وویا سبق خو مې جی مدرسه کې څلور پنځه درجې ووې ملو شوې که ملو نه شو ملو نه شو نیمایي کې پوتې شو نیمایي کې پوتې سکول ول سبق سری سکول مې یو لسم شوای دی دولسم ته فلال داخله شوې د کورونا نه ترتیب خارو اچھا کورونا کدای شي د غصب کې وځي کدای شي چې درته وایي چې څو ټولنې سره د تو تعلق شته دی کا دغه سي غوښي نه نه جی مې یو ټولنه پرازي باندې مې ټولنه جوړه کړې دو مر پښتو ادبی ټولنه مر پښتو ادبی ټولنه د پرغزي دو د پرازي باندې دو څو کسونی کې تقریبا مې پدا کې 26-27 کسونی زباحثیت سیکریټری په کې ښا پدا ټولنه کې جی ښا نو د رغزي خلکو مې بل چې مطلب تعلیم دل ډیر کم دی خو ماشاالله د توز غو نزوان کرو وتل مختد څه خیال دی دغه د ادب سره په دغه رنګ چې د شاعرۍ سره درې مې کا سکول خو دراون دی ته یې چې بوله سمه راون دی ان شاء الله خو مې داستا یې چې دوا سره بیا یې ځکه چې خدا به یې لباس دی هر په شادو چې درته وایې نور بده ډیر ټیم نه وخلي د میر کتین کې چې کیم دی د ژاغ انټرټینمنت چې کیم کتین کې دی نو واغه تکا یې تو د سیخ پن یو دوه کلام مشت تلش وار و وی چې موږ هم له شخوان زنه وخلی ارشاد ویل نه درته نوې کلام دی چې نوې دی لیکلای دی نوې غزل دی چې خیر یو دې مده به هر حال احتیاطي ور سره وند څه بالکل نه کاغذ کې سره څه چې ته غدار یې ته باغی یې ته دبل پخلای واه واه ته غدار یې ته باغی یې ته دبل پخلای په دې نمونه شوم بدنام د پښتنو د پاره اوه چته غدار یې تباغي یې تد بل پخلې په دین مونو شوم بدنام د پښتنو د پاره تد شتګرد یې تشر پسند یې بدامنی راواله تد شتګرد تشر پسند ته بدامنی راواله بدامنی راواله په ما دی ولګی الزام د پښتنو د پاره د نمونه دی خو زو بیا هم خپل غاک مزل وک ما پسې نیت کړه او ما اقتدا کړه دا ما پسې نیت کړه او ما اقتدا کړه دا ما پسې نیت کړه دی او ما اقتدا کړه دا نو دا سړې مخړو امام د پښتنو د پار واه واه او زمالالای براټه پښما کستا خوخوي زمالالای براټه پښما کستا خوخوي زمالالای براټه پښما کستا خوخوي نو زه به و خېژم په بام د پښتنو د پار د پښتنو د پار هاي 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 او د یار د پاره مې بلا بلا پیاله ماته کړې د یار د پاره مې بلا بلا پیاله ماته کړې ساکي نو بس کم دا جام د پښتنو د پاره د یو جام د دې پوره او چې زه یو لیکم او وی وایم جفنان وزیره چې زه یو لیکم او وی وایم جفنان وزیره او په ما دې وشي بیا الهام د پښتنو د پاره وای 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 ډیر پندې وکړ ډیر پزړه په یو نو بل غزل در سره شیر کوم بالکل چې تر سو بد یعقوب ور پسې د غسړن دیږي تر سو بد یوسف په د خارونو کې ور کیږي وای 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 جپنانا نن خو دې لړر وکړي مانا نه
ترسو بدا یعقوب ور پسې دغه سړندېږي ترسو بدا یوسف پدې خاورونو کې ورکیږي او ترسو بدا موسی د کوه تور په لوري درومي ترسو بدا غقوم د معجزې نمونکر کې اوه های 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 او مننه ترسو به می جانان په هم کافی الفاظ وې نه کړی ترسو به می جانان په هم کافی الفاظ وې نه کړی ترسو بدا ساحر او د شاعر په نوم یادې اوه های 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 د شاعر دا دوه مورو ځکه اندرم دی یی مجفنانه چې خفا نشي لکه اندرم ګری دی یی چې مطلب په داغه کې تسلسل خوان کو لکه د ژغ نیوز بول مت بار بار هغه میسجینه کو چې مطلب دا بیا مرده یی چې بیا وایي اچھا تسلسل چره وایي جی جی بالکل بس خوښانه او وی چې سوری تر صبح می جانان په هم کافی الفاظ وې نا کړی تر صبح د ساحر او د شاعر په نوم یادېږي تر صبح دا آه او دا ژړه او دا فریاد تر صبح دغه ا او دا ژړه او دا فریاد وی تر صبح پختانه په دی ورون کې سوځي تر صبح پختانه په دی ورونو کې سوځيږي جفنانا وکی چډر خوندې وکاو می دی چې د ژاغ انټرټینمنت چې څومره ها کټین کې دیار ودین کې دی هغه ته ډیر خوند ورکو نه د تو یو جهان مننه چې میشته د وخت راسکا جفنانا پرېږدي نه میج میج په تو په سیوی د تو په کلام کې ډیر درد دی ډیر خوند دی او ډیر ولولادو پکې ډیر اوسلادو پکې نو ان شاء الله میژد بیا هنده تو سره مرکه کی مننه کا ډیر د ژغ نیوز د کتین کی صرف د یو پیغام اوریدین کی تل کول غوړه بس الله خانه چې شاعر وی د متخوان راس کوي خو بیا زوی چې د پښتو خدمات او شاعر زیات کړای دی کنه صحیح کا په هر لیول باندې د خپل کلام په پښتو باندې لیکلای دی په وطن یې لیکلای دی زوی یې پر وړای دی زوی چې د چې شاعر وی زدې تدا خاص کا دا اصول ورته چې یاره تو خپل کلام د یار او د جانان نروړه وي په پښتو باندې ولې کې د غوله سره مینا شریکه کې د غوله سره غم شریک کې چې یاره د میژ پښتون مخته لوټ شي نور خلک ورسه د شپږمېشته همیش د زنداور یو غاوه وي چې دې سر قائد د بج یش غورمن اویز بجلی جوړاوی همیش برګای د پخوی نه کې دي سر وای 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 ډیر مننه نمیش پدې نو زدا وی غ چې رمیش چ مخته لوټ ډیر مننه ډیر شکریا جی په د غیوا شعر باندې اجازه تر خو خلما د سایل صاحب شعر دی چې پخپل وطن کې جنگ را په سر دی هلتا هم زمرم دلتا هم زمرم د کیمرامین سید وزیر سره اے کے وزیر ژغ انٹرٹینمنٹ وانا